وخواب ماشمان علاکان کور لراتلل محابه و غضابا سره کېناستل خبرې اترې وشوې. اوس د موبایل نه روزګارتیا نشته. که څه زمانه او څه وخت به داسې راشي چې خلک به ودونه کړي ولې ښځې له وخت ورکول دا به ناممکن شي. ټول وخت د موبایل شي. جمعات ته به د اذان نه مخکې لمونځ ګزاري راغی. قرآن به یې قرآن وکړ، نفلونه به یې شروع کړل، ذکر به یې کړ، دعاګانې به یې غوښتلې. اوس وي خیر دی دا جمع نه ده ولاړ که یو رکعت نیم رالاندې کړو هم د جمعې اجر به میلاو شي. ولې ټیم نشته، هغه وخت ټول دې دجالي فتنې واپس سلام لا ګرځېدلي چې بیا ناوخت چې کله به د جومات نه وځو لکه میسېج دی چا سره رابطه په کار ده، فیسبوک دی او نیټ دی، دا خبرې د هر څیز ځای نیونکي وګرځېدل. نه د الله د عبادت، نه د قرآن د تلاوت، نه د الله نه د غوښتې او نه د نورو معمولاتو معاملاتو لپاره صحیح وخت ورکړی کېږي. ټول وخت دې موبایل واخیست او نقصاناتو د دې کې لوی نقصان دا دی چې بېحیایي په نسل کې ډېر په تېزو خواره شوه، خصوصا بېحیایي او عمل د قومېدو ته. مذکر د مذکر سره ارتکاب د بدفعلۍ کوي او په دې فخر محسوس کوي. د دې د جواز او د روایت لپاره دلایل تلاش کوي. په دې کې زموږ د اقتدار خاوندان هم د چا نه رستو نه دي، د دجال آلی کار ګرځېدلي دي او زمونږ د سکولونو څه قدر واک هغه یورپي مغربي NGO لی ورکړ چې کم د هم جنس پرسته دعوت ورکړي چې هم جنس سره قضا د شهوت کیدی شي. دې کې څه عیب دی؟ بس دا د انسان د فریډم حق دی، ازادي پکار ده. ضروری خو نه ده چې ادایګي د شهوت په خلاف جنس کیږي. نو زمونږ د سکولونو په دروازو یو رنګ لګولې شوی دی، زیړ شین او سور غوندې. دا د هغه NGO لوګو دا مونوګرام دی، نښه ده چې د کم NGO مقصد او میشن هم جنس پرستی لا فروغ او ترقی ورکول دي. نن داغي لوګو په سکولونو لګولا، سبب داغي خبرې په سکولونو کې د استادانو په ذریعہ کوي. ځکه استاد د سکول هغه سه دیندار او قرآن خوانه نو، د سکول او د کالج او د یونیورسيټي سټوډنټان کله چې په سکول کالج او یونیورسيټي کې وی او د دینی ماحول سره واسطه نه نو درې یا څلور فتنې ډېر په تیزه روان دي او علماء دې طرف ته توجه نشته چې څنګه حق دی. یو فتنه د دهریت په دې یونیورسيټو کې خوريږي، الله د وجود نه انکار، الله کم ځای دی، نو چرته دی، نو چالي دلې دی، نو څه دلیل دی د الله د وجود؟ د عقل په سهارا د الله د لیدلو د الله د پیژندو کوشش کوي، حتی چې عقل ناکام شي نه انکاریان شي. دا فتنه د دهریت ډېر په تیزو روانه ده. څه زمانه مخکې مردان په یو یونیورسيټي کې یو الګ قتل شو، مالا پورا تفصیلی تحقیق داغه په باره کې نه دی ملاو، خو یو آواز و داغه هم دا خبره وه چې هغه یو دهریت طرف تمایلو،
بل د هم جنس پرسته تعلیم او د دې فروغ او د دې د جواز دلایل باغ پیش کړ په اسلام او په نبی علیہ السلام به اعتراضونه کو سم مسلمانانو به برداشت نکړي اگر چې من هغه عمل تایید نکو خو بهرحال دا کیسه روانه ده ما په خپل څه قدر معلومات کړي دي یو د یونیورسيټو نظام تعلیم کې د تعلیم په نوم باندې د دهریت نظریه روانه ده دویم د انکار حدیث نظریه ډیر په مخه د تجدد په نوم روانه ده روشن خیالی او تجدد پسندی د دې په نوم باندې د انکار حدیث فتنه او د قادیانیت فتنه اډیر په مخه روانه ده مولا طالب دیندارا مدرسہ بدنامی او د یونیورسٹی کالج سٹوڈنٹ او پروفیسر او ڈاکٹر او فلان انحصار د تعلیم او د پوی دی پورے کئی مولیان خود معاشری بیکار پرزی دی او مدارسو کی عمل دخل کئی وفاق المدارس اور نور د مدارسو چې کم تنظیمات دي په دې باره کې باقاعده فکرمندي او کار روان دي الحمدلله سلسله د احتجاجم شروع ده چې اصلاح د مدرسو د نظام تعلیم باغ سوق کوي چې واسطه خو د مدرسې سره لري نو که یو بوتل وزیر اعظم شي مدرسې چرته لیدلې نه ده داغه سم مجاز او اختیار چې هغه په مدرسو کې او د مدرسو په نظام تعلیم کې عمل دخل وساتي یا داغه چيلي چې هغه د مدرسې او د دین او قران او حدیث نه خبر نه دي دای په د دې نظام تعلیم کې اصلاحات راولي نشي کېدل زغپلا د وحدت المدارس الاسلامیه پاکستان یو مرکزی ذمہ دار ما او د مدارسو په حواله زما مختلفو شخصیاتو سره دنیادارو سره ملاقاتونه کیږي ملکی سطح باندې یو لوی ډاکټر دی یو ځل هغه درخواست کو چې جی څه خبرې دي میټینګ دی د مدارسو په حواله کتا سو واخرا کا مردان کی داغلوی اداره وا منګ لاړو میټینګ هال کې کیناستو او سیب لیکچر شروع کا چې وای د مدرسو او د یونیورسيټو په منځ کې دیوال دی او دا دیوال ختمول غواړي او د دې نظام تعلیم چې په دوه حصو کې تقسیم دی امتزاج کول غواړي مسلمانانو وطن دے پکاردار چې اسلامی تعلیمات دی په کالج یونیورسيټي کې وي او د دنیاوی عصري علوم خودنه دی په مدرسو کې هم وي ما ډیر په حوصله دا خبري اوریدي او بیا می ورتوي مې ډاکټر صاحب ستا خبري خډيري خوږي دي خو په ګوړه کې د زهر په منزله دي وجه دادا تاریخ د دې گواه دی او عقلمن خلق پدی پويږي چې کله د دوه طاقتونو اتحاد راځي د دوه ډلو امتزاج راځي پدې کې یو ډله غالب وي او بل مغلوب وي نو د مغلوب ډلې رنگ ختميږي او د غالب ډلې رنگ اوچتيږي ستا خبره به ال ځای نیون کی وا چې پدې وطن کې د مدارس او غلبه وي ستاسو په سرکاري سطح باندې د مدارس یو طاقت منلې شوی قوت تسلیم شوی بیا کما مدرسه او یونیورسيټي او زیکولا نو ستا په یونیورسيټي به زما د مدرسې رنگو او دې کې ستام خیر او زمام خیر خو چونکی دا تلخ حقیقت دی چې مدارس اسلامیہ په اسلامی جمهوریت پاکستان کې د مغلوبی درجی دی غالب نه دی ستانو کری په سند د مدرسې نه ملاويږي
ستا په معاشره کې تعلیم د مدرسې سبق ته نه ویل کیږي تا اے بی سی ڈی تا علم ہوئے 1 دونی دونی اور 2 دونی 4 دی مبارکی دی دا آیت اولا گاو چه ربی زدنی علما قال اللہ وقال الرسول تا خود تا علم نوے نو چه ستا دا یونیورسٹی او دا کالج سر زما مدرسه یوشی زما د مدرسې حیثیت به ختمیږي او په مدرسه به ستا د کالج او د یونیورسټۍ رنګ راځي او زه د دې دپاره تیار نه یم څه قدرې د مدینې منورې د ریاست آثار په مدارسو کې ښکاره کیږي نور وطن نه خو هغه نمونې ختمې شوي دي اوس منګه مدرسو نه د دینی تعلیماتو د شریعت محمدی د جنازې د ایستلو د پاره تیار نه بالکل بعینه داوم د دې خبرې سره موافقه او مترادفه وي چې ستا یونیورسيټي او زما مدرسه یو ځای شي نو ستا د یونیورسيټي رنگ به زما په مدرسه چړاویږي ځکه ته غالب او زه مغلوب یم ته حاکم زه محکوم یم تا سره وسایل دي زه تشلاسه تا سره کثرت د افرادو دی او من سره قلت د افرادو دی څنګه به زما ستا یووالی وشي اور د هغه یووالي نه بعد به د دین او د شریعت رنګ به په یونیورسټو کالجونو جاری کی ها ته په کالج یونیورسټي کې د اسلام قرآن او د نبی علیہ السلام د شریعت رنگ راولا او ته د کالج یونیورسټي طالبات او طالبان دی طرف ته آماده کا چې هغه ته د مدرسې قدر او د اهل مدارس شان معلوم شي بیا به موږ په دې خبره سوچ کوو اگر نه یو کول او نه بلې کول ماته وی سیبا تاسو په احساسي کمترۍ کې مبتلا ہے ما حقیقت منل احساسي کمتری نہیں کدا حقیقت نہیں چې سما ہوئی نو بل سستا بنیس کا حقیقتی نو ماتے تو آیا پا ما بانی الزام دے احساسی کم ترے ما لگاو کددی خلاف و بالعکس بل سا حقیقتی نو تیرا تو آیا نو خاموش شا آغا میٹنگ زمانگا ہم دسی ناکام شا داسی نورو علاقو نورو زینو کی دا نورو خلقو سارا زمانگا پدی حوالہ خبری رازی نو زمنگ په تعلیمی ادارو کې دا سلور فتنی پر ترقی روان دی او زمنگ کم حکمران چې د ریاستی مدنی په نوم ووټ اغسته و زداغه فکر دی طرف ته پیدا کول غواړم توجه پیدا کول غواړم یو فتنه د دهریت په عروج دا زکه د قرآنی تعلیماتو نه د کالج یونیورسټي طالبان بیگانه دي انکار وجود باری تعالی دا فتنہ پو عروج باندې روانه ده دویم د انکار حدیث فتنہ د قادیانیت او د پرویزیت فتنہ د روشن خیاله او د تجدد پسندې په نوم باندې او دریم د هم جنس پرسته دا فتنہ باقاعدہ پتیر موده کی دی یونیورسٹی او مرگر ما سره ملاو شو او دق الفاظو داغا چی زمان پا یونیورسٹی کی پدی بحثونه کیگی چی آیا پا ہم جنس پرستے کی سو نقصان دے سو قباحت دے خلاف جنس عداد شہوت جائز دے نو ہم جنس سر عداد شہوت ولی ناجائز دے داد پرویزیانو خبرم وفاتو حرسکم الناشیتم حدیث چی انکار کئی و اعتراض کئی چی نبی علیہ السلام دے اتیان من الدبر نہ منع کری دا شاہ طرف نہ عداد شہوت اور لعنتی پی ویلے دے نگور قرآن وی انا شیتم سنگمو چی خوخی بس خپل فصل لرازے او حدیث کی منع راغلی دا و لعنت ویلے شوے معلومہ داشو چی قرآن برالو حدیث بپریدو داسی باطل دلائل پا قرآن کی دا تحریف پا درجہ دی پیش گئی د خپل فهم او د خپل ناقص علم په سهارا او دې ته تعلیم ویلې کیږي چې د جهالت تورې تیاری به د دینه خي
آغا جاہلا انپڑ انگوٹا چاپ بسن سپوئیگی چی اللہ انسان کی کم صفات پیدا کری دی کاغد اللہ دا طرف نہ خودلی شوی قانون مطابق پورا ادا کرے شی خیر دے پکی کہ قانون الہی نہ خلاف داغی استعمالو شی نو شر دے پکی پاغ صفاتو کی یو صفت دا شہوت دے دا دی شہوت دا ادائیگیز جائز لار قرآن ذکر کری دی حدیث کی ذکر شوی دا دی دا پارا اللہ اسباب پیدا کری دی نساؤکم حرس لکم فاتو حرسکم انا شئتم آغا پریدے و تاسو دا ہم جنس پرستے دعوت ورکوئے علل اعلان دا کفر خبری نکی پسی پردہ دا کفر تبلیغ شورو دے گورے اور دالا پریدے دا نبی علیہ السلام یو ٹکے و یو خبر و یو پیشنگوئی اگر اشتیا کی گی او دا اللہ دا حبیب منون کی دا اللہ دا حبیب پر نبوت و رسالت مطمئن کی گی بخوانو خلقو چی کمی بے حیائے کولی نبی علیہ السلام وی زما پا امت کی بم آغا بے حیائے پیداش دا الفاظو دا حدیث او کل چی زدا حدیث ویم زما سینہ تنگشی او برداشت بھی نہیں زپدی سوچ کو ما چی آغا نبی با دا خبر سنگ کڑی چی دا کم نبی حیا دیو پیغلی جینے دا حیا نزیات آوا آغا پیغمبر بسنگ دا خبر کڑی چی کم پیغمبر ٹول شپا امت دا پارا اللہ تا جڑلی دی چی دا خبر کول دا آغا پیغمبر پا زڑب ستیر شوی دا الفاظ دا حدیث دی نبی علیہ السلام فرمائی لَتَتَّبِعَنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ حَزْوَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ گورتا سود پخوانو گمراہانو بیمانو دا بی حیا خلقو پلارب روان شے تاسو داغی غندی بلیش شے ہوب شے حزو النالی بالنالی لکا یو چپلا چی دا بلی چپلی سر یو شانتی وی دا سی بتا سود پخوانو قومنو پشانتی دا بی حیائے ارتکاب بکوئے دا سی ویلوے چی قربی قیامت کی بدا زناکاری و بدکاری بدمرا عامشی چی دا لاری پغاڑ بخلق بدکارے کئیو پدی کی بار نہ محسوسی اس قسم شرم بن نہ محسوسی بس علل اعلان دا فریڈم پنم باندے دا آزادی پنم باندے دا روشن خیالی پنم باندے زکا کمولا دا پردی او دا حیاء دا ایمان خبرہ کینو پاغا بگتیو چتیگی اعتراضو نہ بکیگی اللہ دا کتاب نہ با انکار کیگی دا اللہ دا حبیب دا فرامینو نہ با اعراض کیگی ہو بہو بیعینی ہی تاسو دا پخوانو تباشو قومنو پشانتے بشے آغا قومنو کی قوم لوت بے حیاؤ آغا قومنو کی بنی اسرائیل بے حیاؤ بیمانو آغا قومنو کی عادیان سمودیان اصحاب مدینو قوم نوحمو آغا قومنو کی ڈیری بدکارے و بے حیائے وی آغا ٹولی بازما پا امت کی پیداشی حتی ان کان منہم من اتا علی امیہ علانیتا لکان من امتی یفعل کذا حتیٰ کی پخوانو بی حیا خلقو کی سکداسی بدکارا بی حیا و رزیلوی چیخ پلی مور سرے بی حیائی کڑی نظما پا امت کی بداسی رزیلان پیداشی بھئی سمجھ نہ بالا تردہ
समझना बाला तर दा। लेकिन मुरूर द ज़माने साबित अकड़ पखवा ब तावील मा पखबल ची दा हदीस वी नो मा बदा तावील कहो उलमाओ नमीज द कड़ उस्ताज़ाओं ज़कदी खबरी त ज़हन न जोड़े दो दुम रज़लो कि ज़ाय न हो ची दा खबर अब की ज़ैशी ची इनकान मिनहुम मन अता अला उम्मिही अलानियतन लकान मिन उम्मती यफ़अलु कज़ा। नो द हदीस द वजाहत द पारा कोशिश बकी दोनों उलमा वही हदीस के रागी अदना ज़रर द रिबाओ द सूद दासी दे लके यौ सड़े चे प बैतुल्लाह की द खपली मोर सर बदकारी कई। नसूद आम शबस द अल्लाह कहर व गज़ब ल दावत वर कवल आम शुल दा द खपली मोर सर इर्तिकाब द बेहयाश ख्वाग वखला चिपदी हदीस की दी तावील तहाजतो नंद मोबाइल ददी फितनी दज्जाली फितनी प जरिया उम्मत द बेहयाए पकंद की द जिल्लत अगा मुकाम तो रसीदा चितासो अखबारात रावाले नुज़वी द मोर सरा ओ प्लार द लूर सरा औरोर द खोर सरा और द सलूर ओ द द्रियो कालू द माशूमी सरा द बेहयाए वाक़ियात व सानिहात तासो तब रोज़ाना खबर की मिलावी अगर द हया ज़माना हो ची द हदीस प मतलब प उलमा न पोईदल और द हदीस द महमल द तलाश द पारा ब तावीलात केदल लेकिन सादिक व मसदूक नबी ची सवीली दी अरिश्तियाश स्तासो अखबारात ददी गवाह दी प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ददी गवाह दा नबी ची सवीलू आगा शवी दी और कीगी लगिया दी यो भी हयाई बदासी ची पखवा चा न दा कड़ी और जमा उम्मत बे कई ज़ुल्म लाश की दे और वावर है दा खुवा ची मुज़क्कर द मुज़क्कर सर बदफेली बकावला दा खुवा प कौम लूत की नूरी बदकारे और भी हयाई हुई यो दासी वची आगई न दा कड़ी पखवानू कौमुनु न दा कड़ी दी उम्मत की बपैदाशी मुअन्नस द मुअन्नस सरा क़ज़ा द शहवत व बदकारी बकई जनाना प जनाना आगा तरफ त खबर रवाना शो मंग पर डेरो पड़ो तड़ली शू पडेरो पड़ो तड़ली शू कोर दा अल्लाह दे मुसल्ला दा रसूलुल्लाह दा मिहराब द जुमात दे मखी द कुरान दे खपला हया व इफ़तुम लरू डेरी खबर सरगंदी न शुकोले लेकिन बाज़ाबिता ज़मन स्तासु पदी वतन की ददी बदकारो अड़ी कायम दी और अलल ऐलान द बदकारे दावतुन वर्की और ददी ने कारोबार जोड़ कर ज़ौतती खबरी वो जमा हुकूमत जमा इंतज़ामिया जमा पुलिस ती खबर न दा खुबीर से ब्लदी पैवी कद खरीवी कद स्पैवी जमादे से चौसेब सरा द नस्ल द हयाई फतो द ईमान गम नश्ता रिश्वत पैसे जमाद अफसर से सरदा फिकर नश्ता जमाद प्रोफेसर से सरदा गम नश्ता ची दा स तालीम दा स सबक पदी कॉलेज यूनिवर्सिटी की वर्कड़े की जमंग वजीर से बोई
چې د بجلی بحران به ختمو، د ګیس لوډ شیډینګ به ختمو، معاشي بحران به ختمو. زما دی د رب په ذات قسمی زپدی مطمئن ما چې زما سړک دی مات وي، زما په کور کې دی بجلیم نه، ګیس دیم نه، زما په دسترخوان یو ډوډۍ نه نیمه ډوډۍ دی، خو حیا او ایمان زما او زما د نسلونو دی وي. نن ګیرو والا پټکو والا هم خوشاله دي، دینی جماعتونه سیاسی او دنیادار هم خوشاله دي. سی پیک منصوبہ دا گوادر دے عالمی تجارتی مرکز پاکستان کی بجوڑی گی. کوشش دا دے دا مولانا صاحب چی دا سی پیک لاری پر ڈیر اسماعیل خان امراشی زما علاقہ بم پی آبادشی. لیکن یاد ساتے دا بخاری شریف حدیث دے نبی علیہ السلام فرمائی لو دا عربو دا سمندر بس سرزر را بحر کی سرزر دولتونا گوتی ورلیاو نسید جہنم اور دا. دی حدیث کی متقدمین و علماء و اسلاف و تاویلون بکل پیٹرول چی دا سمندر نروتل، خزانی روتی، عرب مالدار اشول، دوبئی جوڑ اشوا، تجارتی پورٹ جوڑ شو، بندرگاہ آباد اشوا. نن دبئی کی د یورپ نزیات بی حیائی دا اللہ دی نکی د سی پیک پا وجہ زمن ستاسو دی عزتونو د حیا او د ایمانونو جنازی و نزی. زما دو ډوډۍ نه دی پکار، غوړه نه ده پکار، سپوره باندې زه الله نه شکر گزار یم. حیا می پکار دی، ایمان می پکار دی. کچرته په دې سی پیک کې د نسلونو د حیا او د ایمان خطرې، اے حکمرانانو الله د پاره د دې بندیز وکړي، د دې بندیز وکړي. ټول خوشاله دي، ټول مطمئن دي. زپدی حالاتو پدی تجارتی معاملو سے ډیر زیات مطالعہ نه لرم، خو صد قرآن و حدیث پرانا کی ما تا پسی پیک کی دی ایمانونو دی عزتونو دی جنازو نظارخ کاری. سوک بوئی دا دقیانوسی سوچ دے، دا بیکورڈ خلق دی دنیا چرت و رسید دی سخبری کئی تو زما سر پدی کی معاون و مرگر و حمایتی گرزے ہم مالا پروانشتا، کت زما دا خبر نمانی ہم مالا پروانشتا. ما سر دا زان او دا خپل نسل دی ایمان او دا حیا او دا عفت غم دے. پدی دی سنچیدہ سوچو شی، دانشور شتا، مفکرین شتا، لیکن داغ خلقو ندی رائے واغستلی شی چاگہ دی یورپ پا اڈو کو نپاللی کی. سنجیدہ خلق ماوی ټول خوشاله دی، نہ مولا سره غم شتا، نہ حکمران سره غم شتا. د بی حیاء اډی آبادی دی، اډی آبادی. عمل د قوم لوط برسر عام شورو دے، برسر عام. د دې د پاره د ملک په قانون کی سزا نشتا، ستا په قانون کی رضا په میډیا باندې دا باسونه کیږي او په عدالت کی دا کیس چلیږي چې زنا بالرضا ګناه نه ده. دو بالغ انسانان دی او دی خپلو کی چې سکی خپل آزاد دی، په خپل ځان واقدار دی چې سکی کوي. دی د پاره صحت بندی نشته چې سبا کوي سبا نه کوي، نه. زنا بالرضا د خپل خوخه، سزا د زنا بالجبر دا چې په زور د چا سره بدکاری وشي. دا زما ستا په عدلیه کې، زما ستا په میډیا دا بحثونه شروع او د دې لپاره قانون سازی وشو او د قانون سرنامه دا د آئین پاکستان سرنامه دا چې په پاکستان کې به هیڅ یو قانون د قرآن و سنت خلاف نہ جوڑی. زمن سپریم لا قرآن و سنت دے، قرآن حد بندی ذکر کرے دا، قرآن قانون ذکر کرے دے، پدی کی دا بحثون ضرورت سدے. دا زنا بالرضا جائز دا.
هغه قوم الله تبا کا د ګټو بارانونه پیوشو. دا قوم ولی نه تبا کیږي؟ دا د چا اوخ کې وي، دا د چا د شپور ونولو، دا د چا ټوله شپه الله ته ودرېدلو. الله په در کې هغه اوخ کې ډېرې قیمتي وي. که دغه نه وی زما دی د رب ذات قسمی قوم لوط نه زیات دا قوم د عذاب مستحق ګرځېدلی. خدا خود رحمت للعالمین زاره وی جړاګانې وی یا الله زما د امت د پاره د عمومي عذاب فیصله ونکړي، یا الله زما امت معاف کا. تاسو وګورئ اقوام مهلکه سابقه چې سوره تیر شوي دي او په کومه وجه تباه شوي، هغه ټول وجوهات د عذابونو په دې امت کې شته او که نشته؟ هغې کې به یو په دې کې ټولې دي، ټولې په هغه یو ګناه هغه قومونه الله تباه کړل چې په دې کې دا ټول ګناهونه موجود دي، دی نه تباه کوي. دا د هغه رحمت للعالمین احسانات دي چې الله ته په زنقدن کې جړلې دي. یا الله زما د امت سره وسکه. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. سبا د سفر د وجنه بچوټي ان شاء الله بل رز بدرس کو. اللهم قوينا في رزاك وخذل الخير بناصيتنا واجعل الإسلام منتهى رجائنا. لا إله إلا أنت المستعان وعليك البلاغ. لا حول ولا قوة إلا بالله. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رحمن.